د وختونو کې ډیرو دوستانو ما نه پوښتنه کړې چې دا سکالرشپس کله راغلي دي او څنګه دي او کوم سکالرشپ ښه ده او کوم ښه نه ده. نو ما ویل دې په ځای چې هر یو ته جدا جدا معلومات درکړم راځي چې یو ویډیو په سکالرشپس باندې موږ جوړه کړو چې کوم سکالرشپ ته تاسو کولی شئ اپلای وکړئ په 2023 کې هم. او نو دا ویډیو درې قسمه دی. اول ویډیو کې زه عمومي سکالرشپس ښیم، دویمه ویډیو کې به ویب سایټس وي چې کوم ویب سایټونه تاسو کولی شئ سکالرشپ ته اپلای وکړئ، او دریمه ویډیو چې کومه ده هغه به مشخص پوهنتونونه وي چې کوم مشخص پوهنتونونه خپل سکالرشپ اعلان کوي هغې ته څنګه تاسو اپلای وکړئ. دا هغه سکالرشپ دي چې فولي فنډډ دي، اتا د ټیوشن فیز، اتا د مصرف. اکثر خو داسې پوهنتونونه دي پکې چې رفت آمد ټیکټس او هلته چې کوم ډوډۍ ایکسپنسز ته راځي، د اوسېدو او نور اضافه چې کوم مصرفونه دي، د هیلث انشورنس چې کوم دا ټول مصرف هغوی تا ته کور کوي. نو راځئ ما دونه نوټ نیولی ده ښکاري دا ټول سکالرشپ مربوط ما تاسو ته راغونډ کړي دي چې وګورو یو دانه په نمبر. ما دلته فعلا د 4 ملکونو سکالرشپ دلته نوټ کړي دي چې یو یو کې مربوط کیږي، یو جرمني مربوط کیږي، ایټلی مربوط کیږي او د یونایټډ سټیټ. یو کې چې کوم سکالرشپس دي کولی شي چې هغه ته اپلای وکړئ. چیونینګ سکالرشپس په نوم ده چې دې کې تا ته ټیوشن فیس مکمل معاف ده، فری ټیوشن فی دی، یعنې چې تا اپلای وکړې ورته تا مصارف چې کوم د ایجوکیشن دی هغه ټول مفت دي. اکثر دا سکالرشپس دي چې 50% یې آف وي یا پکې 80% آف وي، 10% ورکوي، نه دې کې 100% آف دي. زیاتره موږ دوستان په همدې فکر هم دي، خو نه بعضې سکالرشپس دي چې پوره معاف نه دي، څه پیسې به هغه ته ورکوي. دویمه خوبي په دې سکالرشپ کې دا ده چې ویزا ایکسپنسز چې څومره مصارف تا د ویزې راځي هغه ټول تا ته دا پوهنتون یا دا سکالرشپ چې کوم ارګنایزیشن ده دا تا ته پې کوي. دې نه بعد چې هغې سکالرشپس د هغوی کامیاب شي. بله خوبي دا ده چې ته کله هلته ورسېږې تا د بونس هم درکوي، ارایول بونس باندې داسې یو هغه لري، دوی آپشن لري. نو اپلای کول دپاره 3 شیان ډېر مهم دي چې هغه تاسو په نظر کې ونیسئ چې الیجیبل اوسئ د سکالرشپ ته. اول خو دا ده چې تاسو باید ټرانسکرپټ یا چې کوم 12 پاس او شهادتنامه تاسو لرئ هغه باید تاسو سره اوسي. که هغه نه اوسي ټرانسکرپټ یې اوسي. څه نه څه باید ثبوت ولرئ چې هغه ته وښیي چې هو دا فارغ شوی ده، اوس راځي کولی شي چې پوهنتون سټارټ کړي. دویم چې کوم ده کله هم چې ته د پوهنتون ته کامیاب شوې، ډیګري هغه څه ورته وایي بیچلر ډیګري دې واخیستله 4 کلن، ته هلته پاتې کېدی نه شئ. 2 کاله باید ته بیرته راشئ خپل ملک ته چې هر ملکي، او بیا 2 کاله پاس ته کولی شئ ماسټرۍ ته اپلای وکړئ یا هغې ځای کې ریزیډنسي ته اپلای وکړئ. او بل چې ډېر مهم ده پکې، ته باید مخکې د دې نه چې دې پوهنتون ته اپلای وکړې 2 کاله ورکینګ ایکسپیرینس باید ولري، یعنې 2 کاله کاري تجربه ته باید ولري چې بعد د هغې ته کولی شئ د سکالرشپ ته اپلای وکړئ. نو نور هم ډېر معلومات شته دي چې تاسو کولی شئ چیونینګ سکالرشپس کې سرچ وکړئ ګوګل کې، نو هغه نور معلومات به تاسو ته وښیي. دا داسې دي چې یو کې مختلف پوهنتونونو سره دوی قرارداد لري، بیا هغه سکالرشپ کې چې کامیاب شئ مختلف پوهنتون ته تاسو وړي، داسې نه ده چې یو مشخص پوهنتون وي. دویم راځو موږ د جرمني سکالرشپ ته چې DAAD په نوم سکالرشپس دي. هغه صرف ماسټر ډیګري او پی ایچ ډي ډیګري لیول خلکو دپاره دي چې څوک غواړي ماسټري وکړي یا څوک غواړي خپله پی ایچ ډي حاصل کړي. دوی دواړه ته میاشتې ایکسپنسز هم ورکوي. څوک چې موږ ورونه پوهنتون ویلی ده 14 پاس چې موږ ورته وایو که نه، ډیګري لري یا اقتصاد کې، کمپیوټر ساینس کې، هر بخش کې چې اوسي، هغه که غواړي ماسټري وکړي هغوی ته د میاشتې 861 ایرو ایکسپنسز ورکوي چې هغه ته مصارف دي اوسي د میاشتې. او که څوک دکتورا کوي هغه دپاره 1200 ایرو ایکسپنسز ورکوي. مطلب دکتورا دپاره حتما د هغوی مصارف هم زیات دي ځکه ورته ایکسپنسز زیات ورکوي چې خپل ضروریات پوره کړي. نو 2 طرفه ټیکټس ورکوي چې هم ته کامیاب شي د سکالرشپ ته، داسې نه چې کله ځې جرمني ته پوهنتون ویل دپاره د هغې ټیکټ پیسې هم ورکوي، او بیرته چې راځي خپل ملک ته د هغه پیسې ټیکټ هم درته برابروي. بله خوبي پکې دا ده کوم چې صحي چیکینګس دي هلته ډېر قیمته دي. نور ورونو ته به معلوم وي چې کوم بهر اوسېږي، زه عموما نه یم اوسېدلی، خو مقصد دغه کوم دوستان هم چې دي هغوی ویل د هغوی نه خبر یو
او د سکالرشپس کې د هیلث چیکینګ د ټول مفت کیږي شپږ میاشتې کڅو نو وخت هغه فری هغه سکالرشپ طریقې نه تاسو هیلث چیک هم درکوي ټریول الاونس ته کولای شي چې ټریول الاونس ولري او الیجیبিলিټي لپاره چې ته د پانتون ته یا د امتحان ته اپلای وکړې او کامیاب شې دا سکالرشپس کې ته باید یا ټافل ولري یا آیلټس ولري د انګلیش یا د جرمني ژبې سرټیفیکیشنز ولري دا دلته ما ټول نوٹ کړي چې ما نه خطا او نخري د یاد منوزي چې کوم پوینټ ضروري دی هغه پاتې شي که جرمني ا لیول یا کوم بل نور هم اکیډمیک سرټیفیکیشن سی لري چې پروف اف جرمن لانګویج چې دای د زده ده یا په انګلیش کې آیلټس یا ټافل تاسو کړی وسی هغه هم تاسو کولای شئ چې اپلای وکړئ ورته بیا ورسره نور چې دې کې هم 2 کاله ورکینګ ایکسپیرینس غواړي څوک چې د سکالرشپس اپلای کوي ماستري یا پی ایچ ډي لپاره 2 کاله کاري تجربه باید ولري چې هغه نه بعد وکولای شي د سکالرشپ ته اپلای وکړي بعضې موږ دوستان چې پی ایچ ډي یا ماستري ته اپلای کوي او موږ خو څو رقم ته لرو موږ 4 کلن لرو پاتون او 3 کلن هم لرو بعضې دوستان چې بیرته هند کې سکالرشپس باندې تللي ول بیچلر ډیګري باندې هغوی زیاتر 3 کاله ډیګري لري او 3 کاله دوی کې نه ایکسپټ کیږي د څونه سکالرشپس کې دي 3 کلن نه ایکسپټ کیږي ته 4 کلن ایکسپټ کیږي خو چې څوک 3 کلن ویلي وي هغوی باید شی وکړي 3 کاله د خپل هم چې کوم ډیګري دغه ورسره سبمیټ کړي او ورسره کاري تجربه چې 2 کاله کاري تجربه لري هغه ډیر کومک کوي یعنی که چا چیرې 4 کلن ویلي وسی او بل نفر 3 کلن بیچلر ډیګري ولري او ورسره 1 کال یا 2 کاله کاري تجربه ولري هغه دواړه تقریبا 90% 95% یو رقم ته حسابي چې دا هم کولای شي په دې سکالرشپ کې اپلای وکړي اپلای کول لپاره د دا سکالرشپ ته څه پکار دي یو اپلیکیشن لیټر به لیکئ د اوسنی تاریخ سره چې کوم تاریخ باندې تاسو سبمیټ کوئ دویم چې کوم دا سی وی به لیکئ چې خپل تاسو ساين کړی وسی تاسو ساين پکې وشي موټیویشنل لیټر ضرورت ده بل پکې ریکمنډیشن لیټر چې کوم ځای کې تاسو کار کوئ هغه باید یو ریکمنډیشن لیټر ولیکي او هغه تاسو درکې او ته باید هغه پانتون سبمیټ کړئ چې ما دې ځای کې یا کار کوم یا مې کار کړی دی بل پکې امپلایمنټ سرټیفیکیټ ده تاسو باید یو مونږ ورته څه وایو ورک ایکسپیرینس چې کوم ده هغه تاسو باید کوم ځای کې چې کار کوي تاسو پرووایډ کړئ درکې چې دغه سړی 2 کال موږ سره کار کړی یا 2 کال کېږي اوسه پورې موږ سره کار کوي پروف اف لانګویج هماغه آیلټس یا ټافل انګلیش کې یا ا لیول جرمني کې یا کوم بل چې کوم جرمن ریلیټډ ایگزامینیشن سي چې صرف خو تاسو دا جرمن ژبه زده ده اخري چې کوم دا کاپیز اف اکیډمیک ډیګریز ده چې کوم ډیګریان تاسو حاصل کړي دي هغه باید سکین کړئ او خپل ډاکومنټ سره اٹیچ کړئ او بیرته هغوی ته په ویب سایټ کې سبمیټ کړئ دا د اپلیکیشن طریقه ده اپلای کول لپاره تاسو کولی شئ چې DAAD سکالرشپ ولیکئ او هغه ویب سایټ چې کوم راغی نو تاسو کولی شئ هغې طریقې نه اپلای وکړئ دریم چې کوم سکالرشپ دغه د ایټلی سکالرشپس دي چې هغه کې ما ډېر دوستان او ډېر پېژنګلو داسې دي چې په همدغه سکالرشپ طریقې نه لاړل خپل هایر ایجوکیشن یا بیچلر ډیګري درس ویل ته لاړل هغه ایټالین ګورنمنټ سکالرشپس دي چې دې کې اکوموډیشن هم تاسو درکوي میاشتې 180 ایرو ته ایکسپنسز کېږي د اکوموډیشن چې هغه کې بیرته تاسو چې کوم 14 لک روپۍ یعنی افغانۍ دي کوم کال کې درته درکوي هغې نه هغه ایکسپنسز کولی شي بیرته کټ کړي هغه دونه مشکل کار نه ده او فوډ ډسکاونټ هلته ډوډۍ وایي ډېره اټلي ډوډۍ او پیزاګانې خو مشهورې دي نو هغې کې هم تاسو داسې کار درکوي چې ته هر چېرته لاړ شې تقریبا 60 یا 70% تاسو ډسکاونټ یې هغې کې که شی په 1000 روپۍ نو ته به هغه 300 یا 200 روپۍ یا 350 روپۍ کې خوري نو د دې سکالرشپس اپلای کول لپاره مې کې شروع کېږي دغه مې چې کومه میاشت اوس راځي جنوري دا اوس فبروري مارچ اپریل مې 5 میاشت نو اوس هم ټایم شته ده تاسو کولی شئ چې د دې سکالرشپ ایټالین ګورنمنټ سکالرشپس سرچ کړئ او هغې ته اپلای کړئ یا یې ځان سره نوټ کړئ چې هر وخت سکالرشپ راځي هغه ته تاسو کولی شئ چې سادګۍ سره اپلای وکړئ آخري چې کوم سکالرشپس دی ما په لیسټ کې هغه فل برایټ سکالرشپس دي چې یونایټډ سټیټ پورې مربوط کیږي فل برایټ سکالرشپس هم د موږ هغه دوستانو لپاره دي چې کوم بیچلر ډیګري لري
ماسترز یا پی ایچ ډي ته ځي هغه کولی شي چې فل برایټ سکالرشپس نه استفاده وکړي او هغه هم د دې پروسه ډېره اوږده ده ډېر جنجالي پروسه ده اول کې خو د هغه به وګورو بینیفیشریز به وګورو انټایر ټیوشن فیس دې ټول مفته ده چیرته چې اوسېږي یا د اوسېدو اکوموډیشن چې ده د هغې فیس ټول مفته ده اکسیډنټ او سیکنس کوریج پر یوز ګورنمنټ ګایډلاینز که چیرې ته اکسیډنټ د شوی اوسي یا مریض اوسې کوم ګایډلاین چې تا ته په دې سکالرشپس کې درکوي هغې په مطابق ته کولی شي هغه ټول ایکسپنسز دی فری اوسي بل راوند ټریپ لري چې کور نه یا کوم ځای نه ته راځئ بیرته یونایټډ سټیټس ته درس وایي بیا بیرته کور ته ځئ د دې ټول فیس هغوی ایکسپنسز هغه کوي په غاړه اخلي هر وخت ته دې ته اپلای کولی شي اوس هم ته دې ته اپلای کولی شي چې دا ویډیو دو کتله تا بیچلر ډیګري لرې ماسټرز ته اپلای کوي ته کولی شي چې دې سکالرشپس ته اپلای وکړي اوس الیجیبیلیټي کرایټیریا ته ګورو چې کوم شاید ته باید ولرې چې دې سکالرشپ ته کامیاب شي اول بیچلر ډیګري باید ولرې مطلب چې ته پوهنتون د ویلی اوسي 4 کلن هغه نه بعد ته باید ماسټرۍ ته اپلای وکړي ډیګري ټرانسکرپټ هر څه باید درسره اوسي ایکسپیرینس ان لیډرشپ ان کمیونټي سروسز په لیډرشپ کې ته ایکسپیرینس باید ولرې دا بل کمیونټي سروسز ما په خیال دا اجتماعي چې کوم خدمات دي دې کې باید ته ولرې پروفس ولرې چې دا کس ایکسټروورټ ده او کار کوي هر ځای کې خپل 100% ورکوي نو چې پوه شي چې دا کس نه موږ کولی شو یو څه ته نه جوړ کړو not having another degree from یو ایس کې باید تاسو فل برایټ ته چې اپلای وکړئ دې نه مخکې باید تاسو یو ایس کې کوم درس مرس نه اوسي ویلی مثلا دې نه مخکې تاسو یو بل سکالرشپ ته اپلای کړی اوسي کامیاب شوی اوسئ یو ایس ته تللی یې بیرته راغلی یې اوس دې ته تاسو اپلای نه شئ کولی او که نه مو اوسي کړی کولی شئ او بیا هم ما خبره څوک ماسټرز ته اپلای کوي 3 کلن که چا سره اوسي ورک ایکسپیرینس 1 کال 2 کاله چې کوم لري هغه ورسره اډ کړي کار یې کېږي مشکل نشته ده ډاکومنټس یو عالم ډاکومنټس دا غواړي اوس اول ډاکومنټ کې ته باید سی وي ولرې اکیډمیک ډیګري ان مارک شیټس باید ولرې چې کوم تا د پوهنتون قدر ډیګري ده هغه باید ته ولرې لینګویج ټیسټ سکور ته یا باید آیلټس ولرې یا ټافل ولرې چې دې ته اپلای وکړي لیټر اف انویټیشن فرام یونیورسټي تا چې کله اپلای وکړل او قبول شولې تا ته یو انویټیشن لیټر راځي هغه هم باید تا سره اوسي پاسپورټ ولرې FNDR فارمز ولرې پرسنل سټیټمنټس باید ولرې رایټینګ سیمپلز ولرئ پورټفولیو ځان ته باید یوه جوړه کړئ سکین کاپیز آف مارک شیټس ټرانسکرپټ ډپلوما ډیګري سرټیفیکیشنز چې څه هم در سره یي دا سرټیفیکیشن مطلب ډیګري دی ډپلوما دی هر فیلډ کې دی ټولو سکین کاپي باید ورته ورولېږئ بل چې کوم د سیکنډ لاس موږ سره سکین کاپي اف پروف اف ورک اور پروفیشنل ایکسپیرینس چې کوم تجربه کاري ته لرئ هغې ټول سکین کاپیز باید ورته ولېږئ دا نه وي چې تجربه کاري ته ورقه کې ولیکه ورډ کې بیا پرنټ کړه چې دا کارونه ما کړي څنګه چې موږ سی وي کې لیکل دي نه تا هر ځای کې چې کار کړی هغسې نه باید هغه ادارې نه ته یو لیټر ولرې تا ته درکړی اوسي چې دا یې موږ کارمند و دا داسې کار کړی ډیډیکیشن سره او نور چې کوم هم د ادارې مربوط خبرې کېږي هغه باید پکې ولیکي او تا ته باید ټاپه کړي امضا کړي او بیا یې درکړي 3 references letters 3 دانې کسان یا 3 ځایانو سره چې تا کار کړی ده هغوی باید یو ریفرنس لیټر ولیکي تاسو ته بیا تاسو کولی شئ چې هغه سبمیټ کړئ دغومره فل برایټ اپلیکیشن دپاره دا شیان باید تاسو مد نظر ونیسئ هر سکالرشپ ته اپلای کولو کې 2 ډېرې مهمې خبرې دي چې هغه باید تاسو نظر کې ونیسئ یو پروف اف لینګویج ده چې پروف اف لینګویج کې تاسو مثلا عموما زیاتر انګلیش لینګویج انتخاب کوئ خو انګلیش کې بیا آیا تاسو آیلټس ایگزام ورکوئ او که ټافل ایگزام ورکوئ آیلټس اوس عموما افغانستان کې نه ورکول کېږي نور ځایونو کې به صحیح آیلټس ایگزام ورکوئ او ټافل چې کوم ده افغانستان کې هم ورکول کېږي آنلاین هم ورکول کېږي کور نه هم ورکول کېږي هر ځای نه ورکول کېږي خو بهتره کوم یو ده ټافل بهتر ده ولې اول ریزن پریپریشن ایزي ده یعنی اسان طریقې سره ځان ورته اماده کولی شئ نسبت په دې چې تاسو آیلټس ته ځان اماده کوئ بل ډېر زیات آنلاین میټیریلز دي انټرنیټ کې چې تاسو هغې نه کولی شئ ځان اماده کوئ ټافل کې ټیسټ کین بی ټیکن فرام هوم ټیسټ تاسو خپل کور نه هم ورکولی شئ ضرورت نه لري چې اوس بل ملک ته لاړ شئ یا ډېر لرې ورته لاړ شئ چې هغه دپاره تاسو ټیسټ ورکوئ بل شی ده 100% accepted in countries like US, UK, Canada, Australia. US, UK, Canada, Australia د 4 اړو کې acceptable ده دا ټافل ټیسټ بل پکې ښه خبر دا ده چې ټافل او آیلټس د دې سکورونه یو بل سره
چینج کیږي هم مثلا کنورټ کیږي وخت چې تاسو ټافل ایگزام ورکړلی وسی هغه تاسو کولای شئ نمرې آیلټس بینډز ته چینج کړئ که آیلټس ایگزام ورکړی شي هغه تاسو کولای شئ ټافل بینډز ته چینج کړئ مشکل نشته ده او بل ټافل چې کوم ای ټي اس ټیسټ ده هغه ټول نه اسانه ټیسټ یعنی زیات اسانه ده دا نه ده چې تاسو انګلیش نه زده ورشئ انګلیش خو زده ده خو چې کوم اسانه ده دواړو کې بیا ټافل اسانه ده بل چې کوم خبره تاسو باید نظر کې ونیسئ د نه مخکې چې سکالرشپس ته اپلای وکړئ د سکالرشپس کنټریز وګورئ چې کوم کنټری کې دا سکالرشپس الاو دي مثلا بعض سکالرشپس دي هند کې شته پاکستان کې شته د افغانستان کې نشته بعض سکالرشپس دي چې افغانستان کې شته مثلا پاکستان کې نشته نو هغه ټول چې کوم سکالرشپ تاسو ګورئ د هغوی کنټری لیست وګورئ چې دا کم کنټری الیجیبل کنټریز چې کوم دي څو دانې دي او کوم کې موږ یو مثلا که پکې ولې هر ملک کې چوي که هند کوي که پاکستان کوي که افغانستان کوي ترکیه کوي هر ځای کوي نو هغه چې تاسو کړل هغه نه بعد تاسو کولای شئ چې اپلای وکړئ نو دغه د موږ ویډیو چې د کې تاسو ته یو 4 قسمه سکالرشپس موږ معرفي کړل بل ویډیو کې به ویب سایټس کې د ویب سایټ معرفي کوم ویب سایټ طریقې نه تاسو کولای شئ سکالرشپ ترلاسه کړئ او هغه نه بعد بل خیر سره مشخص پانتونونه باندې خبرې کوو چې کوم پانتون سکالرشپس تاسو کولای شئ ترلاسه کې مشخصه پانتون دا ټول چې کوم دي د مشخص پانتون نه لري کامیاب شولې یو پانتون ته هم لیږي چې مشخص ته کامیابېږي هغه هم بیا موږ نوې ویډیو کې بیا ګورو له خیر سره